السلام علیکم ویورز امید لرم چې ټول به روغ جوړی او خوشاله به نن د یو نوی ولاګ سره راغلی یم باغ ته د زمیندارانو دنیا ته د فارمر ورلډ ته د هغیو نه به د کم بوټی چې کیږي کم فصل چې کیږي د هغیو په باره کې به دې تپوسونه کوو نو زه دلته د یو خوږ زمیندار اشق الله خواله راغلی یم کم چې د منډه سره تعلق ساتي د منډه د علاقې اوسیدونکی دی د هغې نه به د دې بوټو په باره کې تپوسونه کوو د هغې نه به د دې په باره کې کمپلیټ ډیټیل آلو چې دا څنګه کیږي په کم وخت کې کیږي کم بوټی په کم ټیم کې چینجی کوي په کم ټیم کې نه کیږي کمې د کېدو سیزن دی نو راځئ د سکرین په پټه به تاسو ته اشق الله شو کوو. ویورز باغ ته راورسېدم او تاسو د سکرین په پټه اینی اشق الله زما سره موجود دی د منډه اوسیدونکي اشق الله زمیندار د دې نه به زه د فصل په باره کې او د باغ په باره کې تپوسونه کوم. اشق الله السلام علیکم. وعلیکم السلام. زه ستاسو ټول ټیم ته او تاسو ته هرکلی وایم چې تاسو یار زمونږ خواله رالی زمونږ دې باغ ته رالی او ښه خبره ده مونږ به تاسو را خیر د دې ډیټیل درکړو چې دې ټیمې زمونږ سره څه سراسري دا ډوچې دا خوبانۍ وي دا ختمې شوې اوس زمونږ سره په دې وخت کې چې کم دی جوار دي او شوله را سره ده او بس مونږ د هغې حفاظت کوو او هغې ته ولاړ یو هغه بیماری هم کوي او هغه چې کوم دی نو مونږ ولا بیرته مټیریل ورکړو نو د هغې سره هغه را برابر شي. اشق الله دا چې کومه بیماری کوي د هغې بیماری نمونه به تاسو ما ته والی او بیا به مینهوالو ته شوکو په سکرین باندې. اوس ما ته دا ووایه چې اوس کم فصل روان دی؟ اوس چې کومه دی نو زمونږ سره جوار دي او شوله ده نو شوله چې جوار چې کوم دي زمونږ سره اوس را سره دي نو دا چې کومه دی نو بیماریږي زړیږي صحیح شو دی مونږ بیا چې کومه دی ورځو نو میډیسن دوایانې ولا راوړو د هغې سره دا بیرته را برابر شي دا اوبه غواړي په ټیم باندې او بس د دې نه پاخوا اوس دا لګېدلي دي بچی کوي صحیح شو دانه کړې ده او دې ټیمې چینجی هم دغه کې ورخیږي او چینجی زیرې نه لاندې نه وال کوي نو هغه پورته ورخیږي. بیا تاسو به مینهوالو ته به مونږ دغه شوکو څنګه چې چینجی کوي څنګه بوټی زیړیږي څنګه په ترقې رواني څنګه ګرودینګ کوي هغه به مونږ په ویډیو کې شوکو د سکرین په پټه باندې. بالکل بالکل. اشق الله په دې جوارو کې اوس کومه بیماری خاص موجود ده چې ډیره ده پکې؟ اوس بیماری داسې ډیره بیماری چې کوم نه ده دا بیماری ده پکې دا د برنه وچیږي دا په وچېدو دی. ښه. نو دې ته دا کم چې دا غټي نه صحیح شوه دا د نور سره تعلق لري او دا کم چې واړه دي دا د سپیاتانو د سورو سره تعلق لري دا غټېدو ته نه پرېږدي. ښه. دا ښه دا کومه بیماری چې ده پکې اوس دا پکې اوس د دې نور د وجې نه ده او دا پکې د نور د کلشم د وجې نه ده ولې چې دې ته د نور میلاو شوی نه دی او دا د چینجی ده. ښه. دا سوری نه ده دا سوری مړی چې استري دي دا د چینجی بیماری ده صحیح شو دې ته کېدلی دی خو دننه په دې باډۍ کې دننه دې بار ته نه دی راوته. ښه.